ابو الحسن الخرقاني، ابو یزید البسطامی چې سلطان العارفین ورته وایي. تذکرة الاولیاء کې اغلی کلی دی، عطار نیشاپوری رحمه الله لیکلی دی. دا ډیره نادره ده، بیخي ډیره نادره ده. ابو یزید بسطامی رحمه الله به وایي مقبرو ته تله، په بسطام کې بیا به هلته درېده، هر وخت به ولاړو. یو ورځ مازدیګر راووته، وی داسې چې سپږمې کش کړلې، ویلې چې د جنه خو یو ډېر خوندور بوی راځي، دلته به یو سړی زیږیږي او پیدا کیږي. به نوم نو شاګردانو پوښتنه ترېنه وکړه چې څه به نومیږي؟ وایي ابوالحسن الخرقاني به نومیږي. بیا رښتیا ابوالحسن الخرقاني دلته وزیږېده. بیا به ابو یزید بسطامی رحمه الله وفات سو، بیا به دی قبر ته راتله. یعنی دا په دنیا کې یوه ډیره نادره ده چې ابوالحسن الخرقاني یا خرقاني د سلطان العارفین ابو یزید البسطامی رحمه الله شاګرد و، خو پس له مرګه روحاً یې د هغه تربیت کړې وله، چې دا په دنیا کې یوه له نادرو نه ده چې دا بیا ډېرو علماو ذکر کړې ده. ابوالحسن الخرقاني د خرقان د غرونو په مابین کې په بسطام ولایت کې یوه لرې پرته ساحه ده.